سلامونه دوستانو. د ارواپوهنې د علم په اړوند یوې نوې لړۍ یا د خپرونو او پروګرامونو نوې لړۍ ته ښه راغلاست. ډېر خوشحاله یم چې بیا هم په یو بل بحث او په یو بله لړۍ کې ستاسو په خدمت کې یم. په دې لړۍ کې په دې سلسله کې موږ ډېره هڅه په دې کوو چې د ارواپوهنې په اړوند، د ارواپوهنې د علم د اهمیت په اړوند، د ارواپوهنې د علم د څانګو په اړوند، دا چې یو ارواپوه څه کوي، په څه ډول له خپلو ناروغانو سره، له خپل مسلک سره په خپل کاروبار او چارو کې څه کوي، څومره ارزښت لري زموږ ټولنې ته چې 40 کاله جګړه پکې روانه ده او پکې تیریږي، یا په نورو ګڼو ټولنیزو ستونزو اخته یو، په ځانګړي ډول وروستي تحولات چې په افغانستان کې راغلل. دغه علم څومره کولی سي موږ سره په دغه وضعیت کې، په دغه حالت کې کومک وکړي، مرسته وکړي او مرستندویه واقع سي. په همدې اړوند په همدې مورد یوه لړۍ پیلوو او د دې لړۍ لومړۍ خپرونه نن د ارواپوهنې په اړوند، دا چې ارواپوهنه څه ده، پیلوو او شروع کوو. دوستانو، ارواپوهنه څه ده، خپله د ارواپوهنې کلمه څه ده، په دې اړوند تر اوسه پورې پراخ بحثونه او پراخې لیکنې سوي دي. ګڼو ژبو او ګڼو علومو، ګڼو ارواپوهنې ته مربوط علومو، ارواپوهنې سره په ارتباط کې علومو ګڼ موارد او ګڼ مسایل په دې اړوند لرلي چې بیلابیل کله کله موافق او کله کله متناقض دي. په هر حال که دا پوښتنه مطرح کیږي چې ارواپوهنه څه ده، نو په دې اړوند غواړم ووایم چې ارواپوهنه یو ټولنیز علم ده. ارواپوهنه یوه ټولنیزه پدیده ده. هغه علم ده چې سره له دې او له دې سره او پخوا کې چې ډېر زیات ساینسي مسایل څېړي، ډېر زیات نیوروني مسایل څېړي، په ډېرو مواردو کې له اعصابو او له مغز سره ډېره زیاته، ډېره ژوره اړیکه او تعامل لري. خو له دې سره له دې سره پخوا کې چې ډېره مهمه ده او ډېره ارزښتمنه ده، هغه دا ده چې ارواپوهنه یو ټولنیز علم ده. یعنې ټولنیز علم په دې معنا چې په دې علم کې ټولنیز موارد، ټولنیزې پدیدې او د دې علم اسلوب، روشمندي او هغه څه چې دې علم ته د علم جامه ور اغوندي یا د علم په زیور سمبالوي، هغه ټولنیز اساسات، ټولنیز روشونه، ټولنیز قوانین او ټولنیز میتودونه دي. یعنی د ساینس غوندې یا د ریاضي غوندې یا د کیمیا غوندې یا د فیزیک غوندې یا د طب غوندې علم نه ده چې 2 جمع 2 پکې 4 سي. دا یو ټولنیز علم ده او په ټولنیزو پدیدو او په ټولنیزو څېړنو ولاړ او مسلط او سمبال علم ده. یو مورد دا ده په دې علم کې. دویم مورد چې په دې علم کې خورا زیات بحث پې کېږي او ټول تاریخ د ارواپوهنې دې مسلې نیولی، هغه کړنې دي. ډېری آثار او ډېری لیکنې په دې اړوند وایي او دا خبره کوي چې ارواپوهنه د کړنو علم ده. یعنی رفتار، کړنې او د خلکو چارچلند څېړي، د خلکو په چارچلند کار کوي، بحث کوي، فکر کوي او څېړنه کوي. دریم مورد چې د ارواپوهنه څه ده کې مطرح کیږي، هغه په انسان او د انسان په روان، د انسان په ټولنیزو چارو، د انسان په فزیکي تعاملاتو د اغیزمنو لاملونو مسله ده. یعنی په دې علم کې دا څېړل کیږي، په دې بحث کیږي چې هغه موارد، هغه مسایل، هغه څه چې د انسان په ژوند، د انسان په اروا اغیز کوي، تاثیر کوي، هغه څه دي. هغه رسنۍ دي، هغه کلتور ده، هغه مذهب ده، هغه هوا ده، د اقلیم ده،
هغه ټولنیز مراودات دي، هغه ښار ده، هغه کلی ده، هغه څه دي چې د انسان په ژوند د انسان په کړنو اغیز کوي. دا د ارواپوهنې یو بل جدي او مهم اړخ او مسله ده چې ارواپوهنه کار پکې. بل مورد، څلورم مورد یا څلورمه مسله چې غواړم اشاره ورته وکړم، هغه د ناسمو چلندونو مسله ده. انسان سره له دې چې موږ په پیل کې اشاره وکړه دې ته چې ارواپوهنې د انسان چلند څېړي، په چلند کې چې ډېر زیات او ډېر مهم ده او ډېر ارزښتمن ده ارواپوهنې ته یا ارواپوهانو ته، هغه د انسان ناسالم یا ناسم چلندونه دي یا د انسان ناسالم چلند ده. انسان ولې ناسالم چلند کوي؟ انسان ولې انسان وژني؟ انسان ولې انسان ته ضرر رسي؟ انسان ولې د انسان په زیان او د انسان په تاوان انرژي مصرفي؟ دلیل څه ده؟ علت څه ده؟ ولې داسې کیږي؟ پنځم مورد چې ارواپوهنه څېړي، ارواپوهنه فکر پې کوي، ارواپوهنه کار پې کوي، هغه عواطف دي او د روان ګډوډۍ دي. د انسان روان سره له دې چې یو متحدالمال مورد ده او متحدالماله رواني ټولنیز او فزیکي پدیده ده، په خوا کې عاطفیم ده او په دې روان کې وخت ناوخت ګډوډي رامنځته کیږي، وخت ناوخت اختلال رامنځته کیږي یا په انګلیسي اصطلاح ډیس آرډرز مطرح کیږي. دغه اختلالات، دغه ګډوډي څنګه رامنځته کیږي، څه پې کیږي؟ دا د ارواپوهنې د علم کار ده چې دغه د انسان عواطف، د انسان روان او په روان کې ګډوډي وڅېړي چې دغه څه وخت څنګه په څه ډول په څه رقم کیږي. شپږم مورد البته اووم مورد دا ده چې روغې لارې چارې، روغ چلند، روغ ژوند، روغې اړیکې، روغ خوب څه ده؟ اصلا ارواپوهنه موږ ته دا راښیي چې سلامتي څه ده، روغتیا څه ده، روغ چلند څه وخت ده. موږ څه وخت یو چلند ته، یو رفتار ته روغ چلند یا روغه کړنه ویلی سو. اتم مورد چې ارواپوهنه کار پې کوي، فکر پې کوي، انرژي پې ضایع کوي، وخت ورکوي او تاریخ یې له دې مواردو نه ډک ده، هغه دا ده چې ارواپوهنه بېلابېلې څانګې لري. کله چې ارواپوهنه رامنځته سوه او په ډېر جذابیت او مرغوبیت مطرح سوه په ګڼو علومو کې او د علومو په لمن کې یا د وایم چې د فلسفې په لمن کې، نو د دې علم په دې علم کې ګڼ مکاتب، ګڼې ګروهې او ګڼې څانګې رامنځته سوې، لکه جنایي ارواپوهنه، د رشد او یا د ودې ارواپوهنه، ټولنیزه ارواپوهنه، روزنیزه ارواپوهنه، سیاسي ارواپوهنه او ورته نورې ارواپوهنې چې بېلابېل اړخونه او ابعاد یې واخیستل. نهم مورد چې د ارواپوهنې په برید او په بحث کې مطرح ده او ویلی سو وایي چې دا کار کوي، هغه د مهارتونو مسله ده او انګیزې مسله. که څه هم غالب تحلیل او غالب ذهنیت په ټولنه کې دا ده چې ارواپوهنه د انګیزې علم ده، یعنی صرف غواړي خلکو ته انګیزه ورکړي، خلک خوشحاله کړي او خلک په اصطلاح لکه په قاڼه پوف کړي. دا مورد داسې نه ده دوستانو. د ارواپوهنې واقعي علم، اصلي علم دا کار نه کوي. انسان ته سره له دې چې انګیزه ورکوي، سره له دې چې جرأت ورکوي، سره له دې چې زړه ورکوي، سره له دې چې روحیه ورکوي، په خوا کې مهارتونه ورښیي. یعنی صرف لکه په قاڼه پوکوي نه، انسان ته لارې چارې ورښیي، انګیزه ورښیي. اما په خوا کې ځینې انګیزشي مسایل رامنځته سوي په دې وروستیو وختو کې، ځینې موټیویټ مسایل رامنځته سوي، ځینې موټیویټ خلک، ځینې موټیویټ یا انګیزه بښونکې ادارې او کلپونه، ویډیوګانې او چینلونه رامنځته سوي چې لږ لږ یې دغه علم یو ډول لکه په اصطلاح له سیوري لاندې راوستلی ده. حال دا چې ارواپوهنه د انګیزې او د مهارتونو علم ده، صرف انګیزه نه ورکوي او بیا یې په لاره کې خوسي کوي نه. لسم مورد چې په دې برخه کې غواړم اشاره ورته وکړم یا د ارواپوهنې په اهدافو کې، په موخو کې، په کارونو کې، یا دا چې ارواپوهنه څه ده؟ ارواپوهنه د ښو اړیکو جوړولو یو علم ده. یعنی لویه موخه، لوی مرام د ارواپوهنې دا ده چې یوه ټولنه څنګه کولی سي مسؤونه سي. په یوه ټولنه کې څنګه کولی سي انسانان مسؤل ژوند وکړي،
سالمې اړیکې ولري، ښه اړیکې او ښه روابط ولري. دا یې لوی هدف او موخه ده. 11 مورد چې ارواپوهنه یې خپل مرام ګڼي، هدف یې ګڼي، هغه د مثبت ژوند جوړول دي. موږ څنګه کولی سو ښې موخې ولرو او مثبت ژوند وکړو، خوږ ژوند وکړو؟ څنګه کولی سو مخیز واوسو؟ ځکه چې د انسان او د څاروي ترمنځ یوازینی توپیر همدا ده چې دا پدیده یا دا موجود، دا ژوندی موجود چې انسان د موخه لري او هغه ژوندی موجود چې څاروی ده موخه نه لري. څنګه کولی سي دغه موقف یا دغه کرامت ډیر انسان ته وربیل کی او انسان په دې پوه کی چې ته د تفکر څښتنې، ته د فکر واګې په لاس کې لري، ته باید فکر وکړې او ته د فکر په اساس ژوند وکړې. 12 مورد او وروستی مورد چې ارواپوهنه غواړي، البته وروستی مورد نه ده خو دلته په دې خپرونه کې وروستی مورد ده، هغه دا ده چې ارواپوهنه ډیر تلاش کوي، ډیر زیات کوښښ کوي چې دا خلکو ته ورزده کړي چې په سختو حالاتو کې، په بدو حالاتو کې، علل خصوص زموږ په ټولنه کې زموږ خلکو ته دا ورښیي چې څنګه کولی سي له انقلابونو سره، له تحولاتو سره، له سیاسي بدلونونو سره، د نظامونو له ړنګېدلو سره، د فقر له راتګ سره، د دښمنیو، د تاوتریخوالو او ګڼو تفاوتونو تحولاتو سره څنګه غاړه په غاړه ژوند وکړي چې ډېرې له ځمکې لاندې نه کړي او زمینګیرې نه کړي. په دې مواردو کې ارواپوهنه کار کوي. غواړم ووایم چې دا د ارواپوهنې ټول هغه موارد او اهداف چې دا علم په دومره لوړوالي او دومره عظمت لري نه وه، صرف د خپلو خلکو د تفهیم په خاطر او د خلکو د ژبې په اساس، دغه کلتور په اساس، دغه افادې په اساس چې زه احساس کوم خلک وکړي، ما دا مورد او دا پروګرام تر دې ځایه راورسوم. په همدې اساس مې د دې لړۍ پیل وکړه او غواړم اشاره وکړم چې روانو خپرونو کې به ستاسو پوښتنو ته هم ځواب ورکوو، اما هغه څه چې موږ په نظر کې لرو انشاءالله ستاسو په خدمت کې. مننه.